سلامونه. غریب تباه دی او د دنیا د ټول نه مالدار کس د ټولې دنیا سره پرینک وکړو. تاسو به په 2007، 2008، 2009، 2010 کې هغه ویډیو ډیره کتلی د قلتری یو هلک وو، ویې چې غریب تباه دی. ایلن مسک چې ټویټر اغېسته نو ویې چې زه ټولې دنیا ته او ټولو خلکو ته فری سپیچ یقیني کومه. پرینک یې داسې وکړو چې زمونږ دا خیال و چې واقعي سپیم او بوت اکاونټونه به ختم کړي، فیک اکاونټونه به ختم کړي. خو هغه لومبی وی چې ماته به هر سړی چې چاته بلو ټیک میلاو دی نو $1 به راکوي، یعنی دغه چیک مارک چې لګېدلی مخکې د نوم سره سم نیکسټ ټو د نیم یا نیکسټ ټو د هینډل یا نیکسټ ټو د اکاونټ نیم یا یوزر نیم، نو وی چې $1 به راکوي هر کس چې ویریفاید اکاونټ یا هغه بلو ټیک وته لګېدلی. بیا خلکو په تنقیدونه وکړو نو ریټ یې کم کړه، خو بیا هم د کمایی او د ګټې وټې مقدله څه نه ورکوي. اوس یوه ګینټه مخکې، ګینټه دوه مخکې اپډیټ کړی دی چې بهرحال ستاسو په پرزور پرمایش باندې زه د $1 په ځای باندې به اوس $8 پر منت چارج کومه. دا هغه هر اکاونټ نه چاته چې بلو ټیک یا ویریفاید نخه لګېدلی. مونږ غوندې خلکو ته غریب ولې تباه دی؟ دا د چې هغه صحابیان چې هغه نشي افورډ کولی، هغه خلک چې هغه نشي افورډ کولی، نو هغې به بلو ټیک بیلی، دغه ویریفاید نخه به بیلی، او چې دغه وبیلي نو بیا به مونږ ته د ساز او د غل پته نه لګي، تفاوت او فرق به نه شو کولی. بالخصوص ارګنایزیشنز دي، ادارې دي سرکاري، نو دا به یو لوی رکاوټ جوړ شي خلکو ته په صحیح معلوماتو. نو ځکه ما په سټارټ کې وی چې غریب تباه دی او ایلن مسک موږ سره بهرحال پرینک وکړو او فرینکلی پرینک یې وکړو. کور دې ودانی زورور غوی په نختر خیجي. دغه نوې تازه اپډیټ دی.